عزیزانو دا هغه تیر مضمون چې ما د فرعون د دور حکومت تاسو په مخ کې شروع کړی او بیا مې د فرعون د زندګۍ ټوله سټوریز تاسو په مخ کې بیان کړې وه چې دی په ابتدا کې څه او بیا د زمانې هوا دې نه څه شی جوړ کړ او بیا د دعوه د څه بیا د 400 کاله بادشاہ او په 400 کاله بادشاہي کې د په سر کې نو خوښي او 400 کاله د خدای دعوه کړي نو ما دا ټکي تاسو مخ کې عرض کړو چې کوم شی چې کمال ته ورسي نو هغه سره بیا زوال لازم د خدای عادت په دې کائنات کې په دې باندې جاری ده چې کوم شی کمال ته ورسي نو متصل ورپسې بیا زوال شروع شي عزیزانو دا د فرعون کمال غریبو مالدارم شو بادشاہم شو خدای امزان ته وې دنیا ورته سجدې مو کړې دا کمال اوس ته ګوره چې الله د زوال اسباب ورته په کومه طریقې جوړ پدې سړی پوهیږي نه د زوال اسباب په داسې طریقه سړی ته جوړ شي چې کور کې ورته اور لګي او د ته پتم نه لګي کور کې اور ورته ولګي او د ته پتم نه او هغه د کور د اور نه د خاتمه وشي او د تبعی وشي او د ته پتم نه دی وجنه هر وخت د خدای د قوت او د زور قائل اوسئ او دا ایمان لرئ چې الله په دې دنیا کې داسې قوت نشته چې ستاسو طاقت مقابله وکړي او داسې طاقت شته نه چې تاسو کرونی سي او تا نه اخلاص داسې لاتو چې د خدای نیولې به د خدای نه اخلاص کی داسې طاقت په دې کائنات کې نشته عزیزانو موسی علیہ الصلوۃ والسلام پیدائش او بیا د فرعون په غیږ کې لوی او بیا دغه موسی علیہ السلام سو واقع مد نظر ملک پرې خو بل ملک تلا هغه ملک ته چې دې کوم ملک تلاړ داغه پیغمبر حضرت شعیب علیہ السلام شعیب علیہ السلام دو لونه ای بغړې او چیلې سرولې کوئی ته بچراله ګډو چیلو لبه او بور کولې پاکوي او داسې بوقوا چا به سلويخ تو کسر ایستا موسی علیہ السلام چې ورغه هغه په یوازې ځان هغه بوکرو اجنکه لاړې پلار ته وی چې داسې یو نوجوان لکو په یوازې ځان یې بوکرو ایستا ورته وی تاسو ته تاسو کې د الګ به پیغمبري شعیب علیہ السلام فرمایل چې دا الګ به پیغمبري دا چا چې په یوازې ځان دا بوکرو ولی چې یو پیغمبر د سلويختو پهلوانانو عمر طاقت لري د یو پیغمبر قوت چې ده د سلويختو پهلوانانو عمرې عزیزانو بیا سلويخت هغه پهلوانان لکه د دنیا سلويخت پهلوانان بیا د جنت یو پهلوان دا برابر نو گویا دا حساب چې تاسو ولګوئ نو د یو پیغمبر قوت د 400 سړو عمر په دې ملک دا څه خلقم تیر شوی دي چې هغه دا بوي چې پیغمبر ته د ډېرو خزو اجازت څنګه خدای پاک ورکړي دی او مونږ ته د 400 نه زیات نشته
مونږ ته څلور ښځې جایز دي او پیغمبرانو ته لس لس او څوارلس څوارلس او سل جایز. نو پیغمبرانو ته که د قوت په اعتبار وې نو یو پیغمبر ته 1400 ښځې روا وې، 1400. او الته خیال د قوای شهوانی نو، پیغمبر ته د زیاتو ښځو اجازت په دې وجه و چې بعض مسائل داسې دي چې هغه به د ښځو په ذریعه ښځو ته رسي، نو پیغمبر ته به د ډېرو ښځو ضرورت ځکه و چې دا ښځې به مبلغین وي او دې ښځو ته به د خدای دین رسول. هلته د قوای شهواني خیال نه و، کینې یو پیغمبر ته بیا 1400 ښځې پکار. تا ته 4 ښځې روا دي نو ته خو 4 پوره کا، که بیا 5مې ضرورت پیښ شو بیا به تا دپاره خبره جوړي. د پاکستان کې دا یوه میخه څوک نشي ساتلی، دا پاکستانی میخې دا یوه څوک نشي ساتلی. ستاسو پلار به 4 ښځې وساتي، تاسو دا جومات کې چې ناستې په ایمان یې وایي 4 ښځو شوق هم شته، ووایي 4 کولی شئ، یوه نه شئ ټینګولی. لکه ناګویا نه اس پچي، یو طرف نه چې راټینګې په بل خوا در نه وځي، بل خوا نه چې راټینګې په بل خوا در نه وځي. خدای چې کوم تقسیم کړی دی هغه ډېر. الله ته پته وه، الله ته پته وه چې ته د یو نه د 2 قابل هم نه، تا هم 4 روا دي خو شرط ور سره لګولی. وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا نو فواحدة، کدا یره دی چې تب عدل نشي کولی، انصاف به نشي کولی، پارشي کې به مساوات، پارشي که پارشي کې د مساوات نشو کولی نو الله وی فواحدة، بیا به یوه کې بیا به 2م هم نه. تاسو پوه شئ؟ وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ 2 3 4. لیکن وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا که تاسو یریدئ چې عدل به ونه نو فواحد، بیا به یوه. او ډېرې ښځو فطرت درته معلوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو بیبي کور ته لاړ، هغې وله د شاتو شربت، نورو بیبیانو ورته صلاح وکړه چې دی راشي نو ورته به ووایي چې مونږ له خو ستا د خولې نه د مغافیرو بوی راځي. په دې چل بدله زورونه ورکو چې دی بلې بیبي کره ته ولې تلې، چې دی راغی ورته اجدو منک ریح المغافیر، مونږ خو تا نه د مغافیر بوی بیا مومو. حضور علیه السلام فرمایل چې ما خو مغافیر نه دي څکلي او نه مې خوړلي دي، ما خو د شاتو شربت رضا په ما د حرامي چې دا شی به زه بیا نه ښځو د لاسه. قرآن ورته راغی چې لم تحرم ما حل الله لك، الله چې کوم شی حلال کړی ولې په ځان حرام یې؟ خدای بند صدا خو دی. ښځو طبیعت، ښځو فطرت دا دی. حضرت عائشې کور کې پروت دی او نیمه شپه کې پاتې، جنت البقیع مقبرې ته لاړو، 3 ځله دعا وکړه، 3 ځله ادیرې ته لاړو دعا یې وکړه او 3 ځله دعا وکړه. اوس بعض خلق پاکستان دی هر بلا پکې شته، دوا دلته کوا او ملته مه کوا او پلانه دعا هر وخت کوا، 24 غنټې دا خلا په جړا لرا، خدای ته واز لرا او خدای ته سوالونه کوا، خدای ته زاری کړه، هر وخت دعا. یو وخت په 24 غنټو کې داسې نشته چې هغه د دعا نه مني، شریعت پکې منع کوي. یو وخت او کچاوي دې سټ نه نیسه او د مرغۍ غوندې چې دا سټاو. پاکستان کې ډېرې فتنې دي خو یو فتنه پکې په دا شکل کې مسراوي. دعا وکړه. پیغمبر که د جهاد په میدان کې ولاړ دی دعا کوي، بدر کې ولاړ دی دا د هر په شکال میاشت ده، د روژې میاشت ده، روژه یې نیولې ده، جنګ هم کوي او دعا. چې پروردګاره که ته غواړې چې د ځمکې د پاسه
تا نامه اغستو والا پاتی نشینو دادری سو دیارلس کسان ټول شهیدان کا او کدزمکی د پاس خپل نامه اغستو والا پاتی کول غواړي نو خدای د دوی امدادو کا د بدر میدان اوس میاش دوکیږي چې ما ولیدو هغه زمي ولیدو چې کوم کې پیغمبر ولاړو عزیزانو یو لیش بوټه پکې نشتا سورې نشتا کانی شګي غیر چاپیر غرونا او دار په شکال میاشت او په دغه میدان کې ولاړ دی او د شپې یو قجوره په دوه کسه خوړلې دا وروځي دعا دا څه دعا به تاسو زما غوندې دعا به کوله تاسو ما غوندې دا څه دعا به محدثین وایي چې لاسونه به دومره اوچت کړه چې دا د ترخونو سپینواله به په دې لاسونو کې ښکاره دومره تاسو داسې دعا چرې کړې ده په ایمان تاسو خدای ته حاجت نشته کاملیان مو دي هغه خدای په قهر اخته که مونږ یو لاله خدای په قهر اخته حاجت پیغمبر حاجت د ټول کائنات غم په سر او داسې ده زما عزیزانو دعا درې ځله په جنت البقیع کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مقبره ته ادیره ته چلار شي تیرې گئی همت راغی چې تر څوم دعا ورته نه ها دا مکه چې چرته چونه کړې زه وګورم الا بابا ته به کې او ته به راکې دا شیطانت مکه باباګان چاله څور کولې نشي محتاج دي ستا دعا ورکول صرف د خدای د ذات کار دی په دې خبره پوهیږئ ورکول د باباګانو کار نه باباګان د مرګ نه وروسته ستا دعا ته محتاج ستا دعا پادیره ورغه محتاج دي دې ته چې ته دعا علماء لیکي چې یو آیات کرسی چا پادیره کې ویلا نو سلويخ ورځې دا غادیره نه عذاب وکړ هغه مقبره سلويخ ورځې عذاب نه یو آیات کرسی دي چې پکې وای نو په ادیره ورله سنه قرآن پکې وایا نو هغه نه ډیره फायदा اوس چې بل ته خیر ورسه خو الله هغه خیر تاجو لای کوي یا لمرغ نو هغه د پنجابیانو کار مکوي چې چرګ زیارت ته وړي چې بابا کوکر غنته پتر دے کوکر غنته پتر دے چرګ میرا وړي دے او زه راکړه دې په بدل زامن مامن او لوري مونږ دا ورکول د خدای کار دی دا د بنی آدمو کار نه دی دا د زیارتونو کار دی او سبجله خبره ده چې زمون په بالا مانه کې دا څه خلک اوسېږي چې صاحب هغه ورځ ډولکی غاړه تا چولی او ګلونه په غاړه کې چولی په دې سړک روانو غړس دی څه چل دی د بابا ډوله روان پټا پوراند شي او پټا په خبرګو کې نه باباګانو ته د ډولۍ څه ضرورت ته کډولۍ په ژوند کې ځان لا جوړه کړی خو په قبر کې به پکې سوري او پکې بګرځي او که دنیا کې ځان له د ډولۍ اسباب نه کړي نو د دنیا ډولۍ هغه ته قبر ته ورنه نه استېشي دا د کوچیانو کار دی یو کوچی بل کوچی ته وایي چې فتح خان ورور هغه چې کعبه دې خدای بخلی وي نو اوس به ورته ناست جمع او سخته یخني وه سخته یخني وه نو دوی ورته ګرمېده چې ورته ګرمېده نو دوی دا خیال کړی چې جوړ دا د مرګ نه وروستو به په قبر کې اور خو یې نو ځکه چې یخني ده ډېره چې فتح خان وروره دی چې وی کعبه دې خدای بخلی وي نو اوس به ورته نه ګرمېږي بس چې دا اور به هلته وي او دا بی وقوف قوم دے بدبخت کم بخت چې دوی دا زیارت ډالۍ څه مطلب دی د زیارت عرس څه مطلب دی دلته دا زمونږ یو زیارت ته دغه کال کې چې عرس کېږي دا زمونږ د بالا ماڼۍ د الله پنګانې کوي نو یو شپه د نکریزو وي او ښځې راشي صاحبت شمې ممې په دغه کې لګولي او ورشي او بابا ته رستو په قبر په دې خپو باندې نکریزي وتکي وایي دا د بابا نکریزي او دا تاسو ما غوندې خنډاګان ورسره وي دا هغه د بدبخت بی پدر زامن دی او د بی پدر اولاد دا هغه بی پدر قوم دی د دې نه مور معلومه ده او نه پلار معلومه خدای خبر کې دا د خطکی اګونه پیدا دي کدا څه بلا قوم
بالکل د سړی ځامن نه دی او نه په خبره خار نه یو ډالۍ راځي اغنجي ځان سره پیدا کړي جمعې په شپه چې پیدا شي هغه اغنجي اغنجي دی اغنجي کم سید کی چې د پیغمبر یو ټیډي پیسې نشانم نه هغه ته سید ویلم ناروا او حرام او سید صاحب دین تو ساڈا تو سا قدر نہ پائی حسن حسین تو ساڈے دادے داڑھی کدو منائی شکل تا مو گورئی په غوګونو کې به د سرو زرو مندرې چولی پیغمبر ویلي دي در سړی ته سرو زر استعمالول حرام دي نکي ویلي دي حرام دي دی به د سرو مندرې په غاړه کې چا به دومره غا چولې جم کایون دومره وګدبه او دا تاو ما غو نه خرچي کړي سید اگر هغه کې دغه څه 472 کې سری راوتی سچا سید سترګو ته وګوره تکي دا زمون خلق ایمانونه دي دا زمون خلق دي نو زمون دې کرتوتونو ته چې ګوره په مونږ به عذابونه نه نازلي په مونږ به قهر نه نازلي چې په باب د دین کې مونږ دومره صفر یو چې خدای نه ګڼو رسول نه ګڼو قرآن نه ګڼو مذهب نه ګڼو هیڅ نه پوهېږو خو که یو خر را پاسېدو او مونږ ته ووایي چې دا شی مذهب دی مونږ هغې یو قچر را پاسېدو چې دا شی دی مونږ هغې پسې نو مونږ به تباه کېږو نه غر کېږو به نه نن سهار را سره یو لګیا وی ټیکسونه ډېرو لګېده مالما خو یو شعر ته جمعې مونځ ته راځې که نه وی یو مالما خو ویلي چې ستا په عشق طبیب وایي ما رحمان ته ستا په عشق طبیب وایي ما رحمان ته خبدا وی چې د حال تر دا بتر وی ډاکټر یې نه بزلی نو تا ته خدای څه بیماری ده دې نه توبه وباسه نو جوړېږي وی دې نه خو الله که توبه وباسه خدای دې نورم دا مرض زیات نو یار ته وایي ستا په عشق طبیب وایي ما رحمان ته خبدا وی چې د حال تر دا بتر وی دې نه نور غرق چې زیات وکړه مونږ چې دې نه زیات زمونږ حال وګوره ټیکسونه زه ویم تاسو به وګورئ او د ځان تماشه به د هغه ورځې انتظار وکړه د هغه ورځ چې ته خپلې ښځې له نږدې ورځې ټیکس به در باندې د هغه ورځې انتظار دا ټول زمونږ اعمال د ټیکس په شکل د وی سی آر په شکل د ټي وي په شکل مونږه د بوټو په وخت کې کوثر نیازي راغلی او دلته چراټ ټي وي سټیشن افتتاح شو نو خلقو ته مبارکي ورکوله چې زه به رنګین ټلویزیون افتتام یو ورځ تاسو ته کوم نو مونږ ورپسې شو چې خدای دې تباه کړه ته خو ملا یې بیړه دې غر کړه کور دې د میردین جومات تو خو ملا یې ته څنګه وایې چې زه به د رنګین ټي وي سټیشن افتتاح تاسو ته کوم مونږ چغې جوړې چې چغې جوړې کې اوس زمونږ موجوده امیر المؤمنین چې دی راغی په صدر کې د ټي وي سټیشن افتتاح وکړه چې 15 کروڑ روپے لګېدي 18 نو تاسو وایئ چې صدر صاحب د کوم شي افتتاح وکړي نو داسې چل د یو ملا زوی هلکانو سره په ښکار ووتو چې په ښکار ووتو نو نور څه ورته میلاو نه شو ګیدړي وویشتو د ملا زوی لګي شو ګیدړي وویشتو چې ګیدړي وویشتو نو هغه هلکانو ورته ویل چې هلکه څه هوسۍ موسۍ پیدا نه شو ګیدړ دی دا خو مردار دی ویل څوک وایي چې مردار دی د ملا زوی دی ما مفتیان تاسو ځان نه جوړ زه ویم چې حلال هغه ډېره خبره چې راله پلار ته یې وایي چې نیا جي ګیدړ حلال دی هغې وایي چې نه مردار دی کون رکھنے کے گدڑ حلال مردار دے تو کوئی حلال یہ جی نور جمال آنکھنے کے گدڑ حلال
استاذ نور جمال हुई क्या लाल अच्छा नूर जमाल आखने ठहरा फिर मैं किताब देखा और एक चीज किताब हो किताब रागस्ते जागा टोला लकांदा से वर्तलान देना दोस्त किताब लास की नहीं बोले दे और तो वही कि सुनो भाई सुनो किताब का मसला है कि जिथे मियां नूर जमाल गिदड़ शिजड़ सब हलाल नूर जमाल की करते ही हल तक गिदड़ान मिदड़ा टोला लाल जी देखो गोरे ये सदर पाकिस्तान रकम की स्टेशन इफ्तिताह की आंखों मुबारक अब यह बिल्कुल रवाई दावे कर सनेमा गानी बिल्कुल रवाजी जकच पागे बांधे 300 रुपए टिकट से नो 300 के ध्वनि में दो हुकूमत टैक्स है क्या लमरा गई 300 रुपए दो बाइस्कोप टिकट से नो ध्वनि में दो हुकूमत टैक्स है नो 14 टैक्स वर्के नो सनेमा रवा दा वीसीआर जका हराम दे दुई वर पसेले गर्दी रागर्दी कि दुई ले पे टैक्स न दे वर करे तो उस पबाड़ा की वीसीआर वाला और पदे कस्टम वाला रावड़ा कि पदी रावड़े दुई ऊनी सी और कस्टम टैक्स पे वर के बिया वीसीआर हम रवाज पदे खबर पड़े गई दगा शरीयत के दा दुई कम चगे वही शरीयत बेंचुने जोड़ करी दियो दा देरा रवान दे आगा देरा आ गयो इस्लाम और नजरिया और प्लाने दामुंगा खुद इस्लाम नम बारियू और नजरिए नम बारियू नजरिए पाकिस्तान नम मुंगा बारियू जगह के पाकिस्तान के सही इस्लाम वारू शर्मेदल इस्लाम तक न वारू नमुंगा दार से न बार की नमाजी जानो दुईला चिपके सवर के दिया रवा दाग मुलाकार दे दर तमे किस्सा करे वा दरे तलाक है खजला वर्कर दरे तलाक और हम उस्ताद ले द्रे और दे सार दा पनन बई के पखैरो गने दायरा पसलोरम और दे वर्ते सीधा से खदे तमित पर गुस्सा पे हो मो बस फजान पॉइंट सुमो ये और बदरे में वर्ता वे खा वे बस से दौर दे नोरम जरा जकर मतलब है कि दारो गने बे खड़े वर्ते जिदा चल दे कि गल नु गोल मगोल रखिए और किसी नु क्या नहीं है मुल्ला बड़े जालिम है और तेजा राती जाके तू अपनी रन नु कहीं के तने मनु कबूल की तो है ना वो हाँ नु तौर से मने भी तनु कबूल की तो है बस निकाब मुशी और नूर मुलियानो न वे जो बिगर मुला ने मुला को मने पूछे आगे हुई थी नहीं वे वो बड़ा जालिम मुला है उस दिन नजदीक न जानी और तबाह कर छोड़ दिया ते मनु कदी कदी आया कर जो गल होए तो मैं उन्हें गोल मोल करके तेरे वास्ते सफाई कर नाजीजा मामेले से वाला गोल मोल दा क्या जरा गए कि दुई खुशहाली अगार से ब्याह आवाज और कि दुई खपाई और सहारा इलाका के तानेदार ने इजाजत वाला डमा गडावा खैर दे कतानेदार ने दी इजाजत नहीं आगस्ते गडमाने से गडो ख्वाब हलाल और हराम ब खुदा और रसूल पलाल हलाल और हराम ब कुरान और हदीस को उस हलाल और हराम बे इंतजामिया इलाज की दी इजाजत वाला हलाल इजाजत दिली अगस्त से हराम तो ये खबर कोई गई जमाजी जानो दे तरफ न खुदा तवक्को मकवई कि दस निजाम ब पता सुराशी के साथ इस्लाम दा तरफ तक खूब मगोर जकच दा खलक दी नहर और नहर सड़े छिदे अगर खपली खींच पगम की भी अगर सर दबल से गम नहीं कभी जो सड़े हो गए नूगी सरा दबल खींच गम नहीं सेवा दखपले खींच दा गरीबान नहर दी नु दुई जान ला खींच न डकेगी दुई मुल्क और कौम सके कौम ला सोच पकार दे चे दा मुंग पस बलो बलो सरी मुंग तस सोच पकार मुंग तद खपल जिंदगी जोड़ो असबाब इख्तियारों पकार दी जमा जीजान रोजादा उगत तकरीरना पकारम नदी से गुजर तो ख्वारक पच समझ सोच कवा इदाजत सला पैदा है
او زه کوم زما د ژوند غرض څه دی زما د بچو د ژوند غرض څه دی زما دا کور چې قدرت ما ته راکړی دی د دې کور غرض څه دی دا زه مشر کړی ولې په دې ټولو اسبابو باندې سوچ کوئ فکر کوئ بیا هغه اسباب اختیاروئ د کور نه د دوستانو نه د یانو نه محلې نه علاقې نه اوس تاسو وګورئ زمونږ جوماتونه دا جومات ته چا کې چې تاسو ناست یې د جمعې لمونځ پسې دې کې حافظ ولاړ دی قرآن ختم زما زوی دی هلته خپلې تراویح چې بیا دلته راځي د حافظ پسې څو رکعاتو کې تلاوت وي بیګا راته وی یو صف کې نیم پاتې ټول خلک وتښتېدل تاسو څه وایئ چې د دې محلې خلک چې په چا کې دا جومات او څوک پکې وغځېږي نو مونږه صاحبه دغه قرآن ورپسې بیا په قبرونو هم وایي او دغه قرآن ورپسې په کور کې په ختمونو هم د دې جومات دا حافظان چې چا قرآن وي او دوی ژوندي دي او ترې وتښتېده که نه جي دا حافظ بیا کور ته بوځي چې راشه اوس ده پسې دا 3 سپارې ووایه چې دی وبخلئ تاسو په دا زاړه ایمان ووایئ چې په دې قرآن د دوی وبخلئ اخر دومره خو خدای عقل درکړی دی دا قرآن به تا ته وایي چې مولا خوله کې دې دانه وخېږه پرون ته ولاړ وې په روجو کې د پکي لاندې دی درپسې نیمه ګنټه قرآن اورېدو ته نه شو ودرېدی اوس ته ما ده پسې سپارس کولو ته قبر ته او قیامت ته لېږې چې هله دا راخلاصي په دې قرآن به دا قوم راخلاصي د ختم په شپه بیا شیطانت له ټول جومات ډکي پولی او چای او شیریني لاله هله په قرآن دا د مالګه پې دم کوه هله صاحبه دا چیني ته دم کوه هله دا فلانۍ ته دم که په دمونو ممونو نه کېږي تور خوړم یو سا په دمونو نه کېږي په ژوند راشئ دې قرآن ته ودرېږئ د خدای په قهر اخته یئ د خدای تباه کړي یئ خدای غر کړي یئ خدای شرمولی یئ نور بم شرمئ په ژوند ورته ودرېږئ د خدای کلام واورئ خدای کلام زده کوي د خدای کلام ته سرونه ټیټ کوي کینی بیړۍ بم دغه خدای فرعون غوندې لعین راونیو دا قصه به مخکې راځي انشاءالله فرعون غوندې چې راونیو بیا چې خلاصولی نه شو هغه فرعون چې ټول سلطنت به سجدې ورته لګولې او خدای ورته وی او اوبو حکم وکړو په اوبو یې راونیو هغه فرعون بیا چې خلاصولی نه شو چې یو ځل د خدای راونیسي په خدای مې دې قسمي چې نه دې بیا مور خلاص کي نه دې بیا پلار خلاص کي نه دې بیا زوی خلاص کي نه دې رور خلاص کي نه دې دوست خلاص کي نه دې علاقه دغسې هر جومات کې چې ګورئ ړومبی 2-3 شپې ګرمه ګرمۍ وه او صاحب اوس خلک تښتي دا فصلي مرضان چې دي دا د بټیرای زامن دا د بټیارای زامن قرآن نه تښتي تراو نه تښتي منځونو نه تښتي دا قوم او ښه ورځ لا بعضې پکې راشي مولانا صاحب تاسو ته نه وایي دا وګوره سال دی سال دی دا ټیپر نه دی ډېر ښه کار دی چیني ګرامه ډېر ښه کار دی ته دې ځان ته خو مو ګورله دا خو الله دی عذاب داسې ښکاره نه راځي چې را روان یو د ګولې غوندې استاد مازغه والوځئ عذاب کله صاحبه د مجسټریټ په شکل کې عذاب کله د پولیس تانیدار په شکل کې عذاب کله صاحبه د کچرو په شکل کې عذاب کله د ټیکس په شکل کې که نه جي شکلونه دي مختلف د عذابونو او ستا د اعمالو شامت ته مختلف شکل کې بعضې وخت کې ته یو ګناه کې ملوث نه ګیر چې د بلې ګناه ده او دا مې درته مونږ هسې خپلو کې وایو دا وایو چې دا حکومت یاره ظلم قسم مې د په خدای که دا لرې او د ده په ځای بل هغه د موږي والا رانغی نو زما نه دا ګیره کړه چې څو پورې د دې قوم حال کوم قوم چې خپل حال په خپله نه بدل کړی د بره نه بدل لاندې نه به خپل حال بدلی نو هله به د حال بدلېږي بره نه بدل په دې 35 کاله کې خو تاسو وایئ چې مونږ وایي چې دا لږ دغې نه هم وي چې هله کلمې وایو
پلانې کې کلمې لاندې تاسو سال دي ګرچې کلمې لاندې چې د څومره اسلام او مولا او شرمولو دومره ما خیال دی چې به 35 کاله کې چانه وسته دا یو نن لندن ته روان دی که پروردګار په تور بلامات کی د سود زکات پیسې په دې مليانو په دې جماعتونو کې ګرځول دا مليان به په شرمول یا لمراغي زما عزیزانو دا څه زموږ اعمال دي څه نظام د ملک داسې دی کیږي بس د خدای یار ما هیڅ دماغ کې نه راځي چې کیږي بس دې خلکو ته وګورئ روجت ارما خام وګوره هر سړی د خپل حیثیت نه اوچت روان نه تا چې څه وخت هغه کوه واوره یخې اوبه شربت دې نه بغیر الله هیڅوک هم نه پرېږدي هر سړي ته دا روح دغه پلانې شربت دی دا پلانې شربت دی دا سکواشونه دي دا جوسونه دي دا اچارونه دي دا د صدر پلی دي دا صاحب شامی کباب دي دا پلانې سورې خاورې اوپرې دا کو جهنم دی چاره بلا رواجه سار کې غل جوړ شي کار دې سده ظالمه خو روټای دا او شربت ته اوخرا او راشه د شپې 3 سپاره سلور سپاره قران ته ودرېګا قرآن واورا پپ دے تیرا کا سار لرا پاسا روحانی تسکین بدر کر روحانی او چې شپدې په سکواشونو او په شامی کبابونو شپته رکړی او سار را پاسې د خدای په قهر باقته والله که روحانی تسکین چې د خدای په ذکر کې او د خدای په یاد نن هغه جماعت ته څوک نه دي چې کوم کې قرآن حافظ ولا هغه جماعت ته زمونږ جماعت ته مالک کې خلق یاره جی گرمی دا بالکل نن جی گرمی بیگا میں کتا غد لنڈ تراو والام زیبا تو سلور پینزو سفنو کی یونین پاتے لنڈ والا متقل دی جماعت کے تحفظ والا متقل آگا ملا لٹائی کہ امریکنے انجنی پشل ملٹو کیا رسک لاتے 10 زیغت ہے نہیں تو لفظ تو کوئی گنے دا قوم یا دا خلق دے نوازے عزیزانو دا آئیو د نفس دوکه ده چې تاسو زبر کې براتی چې مړ شي تړي او زیارت ته او ختم دی او صلیخی دا او جوړه دا او مسواک ته او جمل دی او تسبیح دی او رومال کې تړلی او زلال شه مال راکې یا چرته غنجي بوزه غنجي بوزه او صاحب د مړی جوړه والا ورکه برې څه دا مړی برې څه چې د مړی د سپي بچي په دا ځای باندې برې څه په دې مړی او بخله په پوښي په خبره په دې د مړو غنجانو مغنجانو باندې دا مړي بخره کیږي نه په ژوند قران ته او قانون ته راشي بل خبره په دې پاکستان کې تاسو ټول د پاکستان قانون منل لري کنه خبره کوي منل لري ځکه چې پاکستان کې اوسېږي نو پاکستاني قانون به مني مارشل لا به مني او تعزیرات به مني او څه واه چې ما پاکستاني قانون منل لري په دې خالی منلو به بدی پری دي چې د قانون خلاف ورزي کتابانه پرچا چاک پری بدی چې ته یو جرم سره عمل کې او 302 پرچا در باندې چاک او تا عدالت کې چې ما خدا قانون منل او نو منلې نه بعد په ما پرچا ولې پرې کړې نو عدالت وایي چې بچي خالی په منلو کېږي نه قانون مطلب دا دی چې د قانون په پکړ کې بزان نه راولې او نه په ذات کې کذت کې رالې نو یوازې په منلو باندې خلاص ٹھیک ده قرآن مونږ منلې دي الف لام میم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون الله وی احسب الناس اي خلق دا ګمان کوي ان يتركوا چې دی بخلاص ان يقولوا آمنا خالی په دې خبره چې ما ایمان راوړې او نور کار به ایمان نه کوي نو قرآن ما منلې او په ذات کې رااله او زندگی دې ټوله د قرآن په خلاف کې وا نو خالی منل چې دي دا په قیامت او په قبر کې تا خلاصي نه عزیزانو د فرعون بیان اب ان شاء الله بنی دیني تشریح واخر دعوانا